بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او نیک هیله مې ومنه خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله وي اسې ول خوخی څخه ډکه شپه محمد را پیل کړی وي بیا هم را باد خبرونه ده تاسو په درنه خدمت کې سره د خپل ټولو تخنیکي همکارانو حاضرې ما هیله مندې چې تاسو هم را سره د خپل تر پای شیبو ملتیا وکوي او را باد خبرونه را سره تر پای وګوري درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو په را باد خبرونه کې په هر را باد خبرونه کې د هغه ځوانانو قصې د سخت لارو او ریچ په دغه لارو باندې دوی په قاچاقي سفر باندې خپل هیواد څخه ځي نورو اروپایي ملکونو ته په لار کې دوی له کوم ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي کوم ستونزې ور باندې راځي افغانان په دغه لارو کې له کوم ستونزو سره مخ کیږي کوم ظلمونه د رابلدانو غلو پولیسانو لخوا نه په دوی باندې کیږي نو هغه ځینې کسان چې د دغه سخت لارو څخه را ریپورټ شي بیرته ګران وطن افغانستان ته راشي او موږ یې په رابط خبرونه کې د مکوو د دوی دغه سخت لارو قصې ورڅخه اورو چې تر څو هغه ناخبره ځوانان چې په دغو لارو باندې ځي له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي ډېری هغه افغانان په دغو لارو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي د ډېریو تر دې د ممړي ژوندي ورک دی په زندانونو کې د بحرونو کې غر کیږي د غلو لخوا نه په حق رسول کیږي چې هغه دوی کله غله ونیسي او د کورنۍ لخوا نه بیا پیسې غواړي کورنۍ چې ورته پیسې پیدا نه کړي نو هغوی له ډېرو سختو سکنجو وروسته ډېری په حق رسول کیږي ډېری هغه کسان چې پیسې ورته ونه رسیږي له دوی څخه ګردې هغه کوم څه چې دوی ته ضرورت یې ډاکټران غواړي په حق رسوي بیا ګردې او نور څه چې د دوی د بدن غړي دوی ته ضرورت یې ترېنه وباسي جسدونه یې دغسې ځنګلونو ځایونو کې اچوي نو نن شپه هم را سره د همدغو لارو له سفر څخه چې په دغو سختو لارو باندې دوی لاړل یو ځوان دمه ده چې له دوی به هم واورو چې په دغو لارو کې دوی له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شول کومې سختیانې ولیدلې په افغانانو باندې په دغه لارو کې کوم ظلمونه کوي هغه کومې خبرې چې قاچاقبران رابلدان دوی ته کوي په ټلیفون باندې ورسره اړیکه نیسي په هغې کې څومره دروغ دي څومره رښتیا دي سید ولی ودان نومیږي چې د لوګر ولایت اوسیدونکی ده او په ازره ولسوالۍ کې دوی ژوند کوي نن شپه را سره په رباط خپرونه کوي د ما ده او د دوی د دې ستړي سفر قصه به هم له دوی څخه واورو ودان صاحب ښه راغلاست درته ویم ستړی مشي خوشحاله اوسئ زیارمل صاحب زه هم په خپل وار سره د رباط خپرونې د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو او اورېدونکو ته د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم ډېر زیاته مننه کوم ودان صاحب چې راغلې خپرونه کې د راسره برخه واخیستله لومړی راځو له تاسو یې اورو چې دغو سختو لارو ته ملګرو خطه وویستلې خپله لاړې د کور ستونزې وي مشکلاتو څنګه دې زړه ښه بلکل زیارمل صاحب په لومړي قدم کې خو داسې و چې زه په پکتیا پوهنتون کې محصل وم نو اقتصادي ستونزې مشکلات دا له حده واوښتل او ډېر زیات شو نو زه دې اقتصادي ستونزو او مشکلاتو دې ته مجبور کړم چې هغه خپل درسونه پرېږدم او دغه قاچاقي لارو ته زړه ښه کړم تر څو ایران ته ځان ورسوم او هغه د کورنۍ کوم ضرورتونه او مشکلات چې دي د پیسو له وجې هغه ورحل کړم داسې غټې ستونزې کور کې اقتصادي څه ولې چې د دې ته اړ شولې چې خپل زده کړې پوهنتون په نیمایي کې پرېږدي او په دغو سختو لارو لاړ شي ډېرې غټې ستونزې خو اول دا وې چې کار او بار او هر څه په ټپه درېدلی وو نو په کور کلي کې د کار زمینه نه وه برابره موږ ته چې کار مو کړی وای او پوهنتون په دې خاطر ما شروع کړی و چې زه دغه زده کړې مخې ته بوځم نو په خاطر د دغو مشکلاتو چې د موږ د کورنۍ هغه ضرورتونه اقتصادي مشکلات ډېر زیات و نه پوره کېدل نو په خاطر د کورنۍ د ضرورتو دغې لارې ته ما زړه ښه کړ یعنی پوی وی چې دا سخت لار دي مشکلات دي سنز دي بیا هم په قاچاق کې سفر تاسو بالکل ما مخکې را بات خبرونه تعقیب کړې و او کتلې مې نو هر خبرونه ما کتله د دې خبرونه لاغه نه زه پوی مې و چې مقصد دومره مشکلات په لارو کې ستا خو لیدلې مې نه و چې کله منګه ولیدل نو هغه نه روسته ما خیناتو ک چې مقصد را بات خبرونه کې هغه مسافر ورونه چې دلته راځي او میلمانه کیږي نو کومې ستونزې چې بیانې سل په سله حقیقت لري سفر مو له کوم ځای پیل کړ سفر خود سی وو چې اقتصادي ستونزې او مشکلات ولا زیات او زه راغلم پونتون ته نو هغه خرچه چې پونتون کې مانه کیږي هغه ما سره کمه سوه نو په خاطر دې دي چې زه کور ته وګرځم ملګر را سره رابطه وکړه چې کابل ته راسه موږ میران ته ځو له قاچاقبر سره خبر کړی ده او پیسې بیا هلته ورکوو نو بیا موږ حرکت وکړ له پکتیا نه زه راغلم کابل ته او قاچاقبر سره کړی و کور ته لاړم نه پټ لاړې نه کور سره مې رابطه وکړه چې زما هغوی اول اجازه م نه راکوله خو بیا مې ورته وویل چې نه زه ځم نو دې ته مې مجبور کړل چې ما ته اجازه راکړه په ټلیفون دې اجازه واخیسته په ټلیفون مې اجازه واخیسته سفر مو پیل کړ سفر مو پیل کړ په اول قدم کې غوچې لیدې چې نه لاړو نیمروز ته نو په نیمروز کې هغه خلک هغه افغانان چې څومره د ایران خونه راتلل
او څومره د افغانستان خوانه ایران ته تلل. دا سیما اولیدل زه بیخي ایران پاتې شوم چې دا څومره ملګري څومره کسان چې راسره وو د دوی ټولو لومړی ځلو مخکې نه وتللي. تقریبا موږ یو ویس کسه یو ځای لاړو مخکې نه وتللي، نو چې هلته هغه خلک ما ولیدل چې څومره خلک له ایران راروان وو او څومره له دې خوا تلل، نو ما فکر وکړ چې د افغانستان سم نیمایي نفوس یعنې له ډېره ډېره برخه د خارج ته ځي او بیرته راځي. نو چې کله نیمروز ته ورسېدو له نیمروز نه موږ ته یې ویل چې تاسې به خفګا ته لاړ شئ، نو موږ خفګا سره هم ناشنا وو چې خفګا به سره کم ځای. یو وخت و چې موږ شپه تقریبا شپه هم نیمایي ویلې وه چې موږ نیمروز ته ورسېدو. هغه کسان چې بیرته راوختل د ایران د خاورې یا د ترکیې نه ډیپورټ شول یا د ایران یا د ترکیې د مرز نه د افغانستان خاورې ته بیرته راوختل، تاسو هغو سره مخکې کېدلې؟ د هغوی حالات څه رقم ته اوڅئ؟ تاسو ویل چې تاسو چېرته زموږ خو بیرته داده راغلو، تاسې سره مخ شوئ؟ پوښتنې وشولې؟ بلکل، زیاتو کسانو سره موږ مخ شو په نیمروز ولایت کې چې هغوی له هغې خوا راغلي وو. نو هغوی دغه ستونزې موږ ته وویلې چې په لارې کې دومره مشکلات شته، غلو سره مخ کېږي، نور رابلدان چې دي دا تیز رفتاري کوي، ویل کوي او که کوی سئ دا اوس هم زړه مخه کوي چې خچاکې لاړ شئ او بیرته د کور خوا ته تاوسئ که بیا زه یم پاسپورټي لاړ شئ. خو ستونزې په لارې کې ډېرې زیاتې دي، خو بیا هم موږ ونه منله. موږ ویلې چې توکل په خدای، اوس دې چې پورې راغلي وو نو خپله به یې وګورو چې لارې کې څه کېږي. حرکت مو وکړه. حرکت مو وکړه چې دغه قچاقبر هوټل په نیمروز کې، هغه هوټل نه چې موږ حرکت وکړو خفګا ته چې ویوړو، نو خفګانه موټرو کې بارولو. دغه دوه سیټه موټر راغی، ډاډسنې دغه شا سیټونه ترې لرې کړي وو. نو تقریبا داسې وخت چې اته کسه لس کسه یې شا سیټ کې جای کړی او مخې سیټ یې خالي پرېښود. ویې ویلې چې هر چا راته درې لکه روپۍ راکړې، هغه کسانو مخې سیټ کې ځي. او موږ یې تقریبا د دو سیټه موټر دغه شاته باړۍ چې وه دام لیک وړه وه، نو موږ باړۍ ته وختو. چې کله وختو نو دومره تنګ یې موږ سره کېنولو چې تقریبا له پنځه ویشت کسانو زیاتې کې جای کړو، یعنې په زور. هغه وخت کې چې موږ دغه موټر ته وختو، موټر کله حرکت وکړه او هغه د موټر کوم رفتار چې ما ولیده، نو ما ځان سره فکر وکړ چې خدای خبر زه روغ ورسېږم ایران ته. نو چې کله موټر حرکت وکړه بس تقریبا ډیر مزل هم وکړه. نو په دې وخت کې مخام نږدې سو، شپه سوه، سې یو جای ته موږ ورسېدو. ریګستان یې ورته ویلې، مکمل د فاسته ریګي وو. نو هغلته چې و د موټر زور نور نه رسېده چې دا ریګي کې ختلی وای، موږ یې کښته کړو. موټر ټیرونه یې وام وکړله. نو موږ ته ویلې چې دا موټر کش کوي. نو موږ په لارې باندې ګرد هم ډېر ویلي وو، دغه دستمالونه هم له سره تړلي وو. دغه موټر موږ چې کله موټر نه کښته شوو، موږ خپله په دې غړو کې سیک نه وو، ځکه موږ ډېر مزل کړی وو، تنګ هم سره ناست وو. ویلې چې تاسې دا موټر کش کوي، نو موږ یې په خدای که دومره سیکو چې موږ دا موټر کش کړی وای. موږ ویلې څه رقم یې کش کړو، په زبه هم نه ورسره پوهېدو. موږ ته ویلې داسې کار وکوي چې د خپلې کترې له سرو خلاصې کوي، موټر کې مخته واچوي، کشه کوي چې دا وخېځي. نو موټر هغه موږ کش هغه موټر هم چې کله وخېځو، نو بیا هم حرکت وکړه. نو یوې خفګا ته چې ورسېدو، د ایران، د افغانستان او د پاکستان ترمنځ وه په دې سرحد کې. دلته چې لاړو نو مخام و، بس موږ ته ویلې وای دلته ډوډۍ خورو او بیا شپې حرکت کوو. نو هلته موږ ته قچاقبر داسې ویلي وو چې تاسې حرکت وکړه له نیمروز نه ایسته، چې څومره مصرف په تاسې باندې راځي لاره کې ټول دې ما ده. نو هلته موږ پیسې هم کمې اخیستې وې نیمروز نه، ځکه قچاقبر خپله راته وویل چې پیسو ته ضرورت نشته، لارې کې ډېرې پیسې مه اخلئ. نو چې موږ هلته لاړو، بس د ډوډۍ پروګرام یې چې ونیو، نو ساده وریجې او آلوګان وو. دا یې په لیټو کې راوړو. مخکې له دې چې موږ ته ډوډۍ راوړي، یو نیم لک روپۍ ټوله کړې، یو نیم لک تومن یې ټول کړل. وایي دغه د ډوډۍ پیسې دي. نو موږ هغه پیسې ورته ورکړې. ما سره مې ورور هم و، یو ترورځای مې هم و، نور کلیوال هم راسره وو. نو چې ما دلته فکر وکړم اوله پیسې راسره کمیږي، چې کله مالته ډوډۍ وخوړه، هغه ډوډۍ هم داسې په صحیح معنا هم ونه خوړه، نه داسې په پوره معنا وه. نو چې هغه چې موږ کله حرکت وکړه، تقریبا سار ټیم و چې موږ حرکت وکړه، د لمانځه ټیم و چې دې جنه موږ حرکت وکړه. نو پاکستان ته موږ داخل شو. په دې لارې کې دې رابلدان او قچاقبران دا ټول چې دي په دې لارې کې خیمې درولې دي، په دې لارې کې اوبه او هر څه پیدا کیږي. نو یو وخت موږ سره اوبه کمې شوې، له نیمروز هم کمې اخیستې وې، هغلته مې چې اوبه راواخیستلې. نو د اوبو دغه وړکی بوتل یې موږ ته په څلوېښت زره تومن ناکړ، یو بوتل اوبه.
نو قچاګور سره رابطه نه کې دا ټلیفون یو شایم کار نه کوي نو موږ مجبور شو دا وبو واخیستلې ځکه به وبو نه کېده او موږ په وړو کې تللي وو ګرمیم ډېره زیاته سرطان میاس وه نو ډېر تږي کېدو هلته مې چې وبو واخیستې نو پیسو ته مې چې کتل پیسې ورو ورو راسره کمېدې نو رابلدان وبو هم یو موټر نه وسې بل ته ختو موږ نه به پیسې اخیستلې هر نفر نه دېرش دېرش زره تومن یو وخت لاړو بس دغه موټر بل اخر دغه لارې تاسو ټولو پاس کړلې په مشکل واوخته که په مشکل واوخته په مشکل که مشکل نه نه په مشکل واوخته موږ چې کله مشکل غره ته نږدې سو دغه سرحد اندازې ته نو موږ ته پیاده روي راکړه د موټرو چې کله کته سو پیاده روي راکړه نو پیاده روي راکړه هغه ته چې ما څومره خلک ولیدل او څومره زنانه مې ولیدې او څومره په مشکلاتو کې دوی د خپل بچان د خپل کورنۍ ځان سره بولې نو چې هلته پیاده روي راکړه یو څو ساعته دوه دوه نیم ساعته پیاده روي مې وکړه نو موږ باندې بیا شپه راغله او موږ ته یې وویلې چې تاسې دلته پاتې سئ تقریبا یو اته سوه کسی برابر کړي وو موږ یې هلته ټول یو ځای غونډ کېنولو او رابلدان وویلې چې تاسې به دلته ناست یئ دلته د پولیسو خطر ستا پولیس چپوئ که چېرې د پولیسو چپوویله تاسې به ځان باسئ تیښته به کوئ نو هلته یې غونډ کړو ډېر ماشومان هم وبیکي یعنی که د یوې زنانه ماشوم به په زړا سو رابلد به هغه ښځه ویله چې دا ماشوم باید ونه زړې چې لاندې پولیس دي پوستې دي او مشکل جوړیږي نو دلته یو څو ساعته انتظار و نو موږ دومره بې خوبه سوی مو په دې لارو کې زه خپله ویده سوم ویده سوی یم مشکل کې غټې ستونزې څه ول چې افغانان ورسره مخ شول تللی شو نه شو تللی څوک چې نه تللی شو هغه سره څه کېدل غټې ستونزې خو دا وې اول خو هغه څوک چې تللی نه سو یا مثال مشکل و زنانه وې رابلدان هغوی سره له حده زیات ظلم کوو یعنې هر قسم وار به کوو داسې نه ویلې چې دا په سر لګېږي یا به په ملا ولګېږي یا به سترګه ووځي نو په هر قسم وار به کوو هغوی د هغه ډانګو په زور باندې بول خو بیا هم چې دوی ستړي شوي وو نیسو کوای چې لاړ شي نو دې ته مجبورول چې تللی وای د ویلو په زور او بل غټې ستونزې هغه وې چې دغه لارې ډېرې سختې وې خصوصا د هغه چا لپاره چې هغه زنانه دي یا مثال لږې عمر زنانه څه وضعیت کوي زنانت خو زنانه داسې وضعیت کوي زیارمل صاحب چې یو څو زنانه موږ سره روانې وې نو دوی د خپل ماشومان نه سوړه یو ځای کې د خپل ماشومان پرېښودل دغه خپل ماشومان یې واچول رابلد ورته وویلې چې دا در سره واخله حرکت وکړه ویلې موږ نور سیک موږ کې نشته دمه کوو بیا ځو دمې ته یې نه پرېښودل رابلد ورته وویلې چې ماشوم دې پرېږده او تاسې حرکت وکړئ یعنی هغه ماشومان بیا موږ ورسره جګړه ورسره وام خیسته دغه ماشومان یعنی دومره مجبور شو چې خپل اولادونه پریږدي دوی لاړ شي هم دومره مجبور شو چې خپل اولادونه واچول نورې نسو کوي چې وړي وای او هغوی سره هغه ماشومان موږ واخیستل یو ځای پورې چې ورسره ویمړه موږ یې نور ستومانه کړو نو هغلته یې یو پنځلس دقیقې دمه راکړه موږ ته یې داسې ویلې چې تاسې دلته کښېنئ پولیس چپې وي او خطرونه زیات دي چې کله موږ درته وویلې پیاده روي ده موږ پوستو سره خبره کړې ده پولیسو نو لاړ به سئ او زنانو سره یې سړیان ول ورسره نارینه ول زنانو سره یې سړیان ول تاسو ورته نه ویلې چې تاسو خو ځئ په دغه لاره د میرمنې دا خو د دو لاره نه ده چې تاسو هغوی یې ویلې چې موږ دې ته مجبوره سوي یو دغه د اقتصادي ستونزو او مشکلاتو له وجې موږ مجبور یو چې خپله کورنۍ ځان سره ایران ته واړو ځکه چې په افغانستان کې موږ ته یعنی هغه د رزق د ډوډۍ د دغو ماشومانو د دوا پیسې نه سو برابروی نو هغوی مجبور یو چې تللی وای سره له خپلو کورنیو او موږ ورته ویلې چې دغه ماشومان خو سره واخلئ هغوی خپله دومره ستومانه سوي وو چې د خپل ماشومان تر پاتې کېدل لکه د تندې د لوږې دا ټول حالتونه پرې راغلل بیا داسې وسو چې هغه ماشومان موږ یو ځای پورې ورسره ویوړل نو هلته چې موږ قچاقبرانو کله موږ ته ویلې چې مثال حرکت ده نو چې موږ حرکت کوو یو دم خبر راغی چې لاندې کمین ده او حرکت مه ورکوئ هلکانو ته ټول ملګري دلته پاتې شو ډېر کسانو بیخي یو اته سوه کسه شاوخوا وو بیا داسې وسو چې موږ هلته کېناستو نو زه ویده سوی یم دې ټیم کې زه ویده سوی یم یو ورور مې و دا مې ویده سوی په دې ټیم کې د موږ یو دم شور سو چې کله مې راخیز کړه چې ټول خلک منډې وایي زه په یو شیم پوه نه شوم چې دا څه کیسه ده خو چې ما هم یو طرف ته منډه کړه یو څه منډه چې وکړه بېرته رابلد غږ وکړه چې مشکل نشته ده او راځئ څه ستونزه نشته بېرته تاسو ته راګرځو درنو لیدونکو زه خپرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بېرته راګرځو زموږ سره اوسئ
لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، وخت مو په خیر. خپرونه په دې برخه کې زو د مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ د واټساپ د لارې نه رالیږلې دي چې دوی هلته د کار په ساحو کې رسېدلې دي. په لارو کې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ دي ویډیوګانې رالیږلې دا په ګډه سره ګورو. بیرته راګرځو زموږ سره اوس. سلام ورونو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. هغه افغانان چې ایران ته راځي یا ترکیه ته ځي، خدای ته وګوره ورونو چې رانه شي. پوه شو په ایران کې ډېرې بدبختۍ دي. دغلته زه راغلی یم، درې میاشتې مو شو، 60,000 روپۍ مو راباندې مصرف شوي دي. په یو شي او په بل شي باندې ما 60,000 روپۍ را پیدا کړې. دلته ایران ته په راغلم ورونو، دلته مې درې میاشتې وشوې، یوه ګون ما نه ده ګټلې. پوه شوې، خدای ته وګورئ چې رانه شئ. په افغانستان کې لسګاړی وچلوئ خو دلته رانه شئ. خو زموږ حال وګورئ، زموږ هغه وګورئ. سبې په 15 بجې باندې را شو، په 12 بجې باندې لاړ شو، چې په 12 باندې اتاق نه لاړ شو، په یوه نیمه یوه بجه باندې بیا روزو. ماښام تر ماښام تر اوو بجو پورې کار کړو ورونو. خدای ته وګورئ چې رانه شئ. په افغانستان کې چې 10 روپۍ درته پیدا کېږي، دلته د حیوان قدر شته خو د انسان قدر نشته. دی زما ورونو، خدای ته وګورئ چې رانه شئ. زما دغه ماما دی، دغه به هم درته اوس خپل مشکلات وي. بس موږ چې راتلوم کا قاچاقبر دا ویل راته چې بس هلته به لاړ شئ ایران ته. ایران کې کارخانې دي، بس اته ګنټې ډیوټي به کړی کې او بس قرار خوشحاله به ناست یاست. پیسې ډېرې 15-20 روپۍ هغه میاشت دی. او موږ چې راغلو دلته دغه سره مخلوط شوی نه مګر په کارونو بارونو کار نه کارخانې شته نه بل څه شته. دغه سره موږ غنمو کار سره مخلوط چې سبې به ووتم. 15 بجې باندې مخصوصا په 11 بجې به راغلم، کله به 9 بجې راغلم، کله به 10 بجې راغلم. تمام ورځ به ما دا اوبه ولرلې ولرلې. او بس زما دا دغه ته خوښ دی د ټولو افغانانو ته چې هېڅوک ایران را نه شي. ایران کارونه ډېر سخت دي. زه ورته یم چې ایران ته دې څوک هم راځي. د ایران دومره سخت سخت کارونه دي، کوم چې ښه ښارونه دي او دغه دي هغې کې موږ او تاسو څوک نه پرېږدي. دغه دښتې دي، دا ګورې ټوله ورځ په کې بېل او کولنګ دي. خپل افغانستان کې کار روزګار وکړي، خپل افغانستان جوړ کړي. د دې نه هېڅ شیان جوړېږي. دا ګوره دغه دښتې ته وروښي. دا دښتې موږ کمال دغه دښتې دي. موږ څوک خاریت کې موږ او تاسو نه څوک دغه نه راکوي. دا موږ او تاسو چې په دې لارې راځو ډېرې سختې لارې دي. موږ تاسو په دې لارې راځو، دا لارې ډېرې سختې دي. دا خلک لږې دي، تندې دي، هر څوک دولې د تندو نه مړ کېږي. پوه شو، موږ خپله زه راوړی وم تهران له دغې په دغې باندې. او زه دلته په شهابار کې کیستی یم او یو دښت یو سخت کار دی رالیږلې. ما له ویل ته به هلته یو هوټل کې وایي، بس یو پیالی میالی برای اینجا تا وطل والا را بگدی و طول روز بیل شو اما او پا دیر در شو پا بنانو مانی سیاو مولی گئی پیچ مانی مغولی گئی رو را اما خپل افغانستان در خیلی اما غطا وارا وی افغانان دو تبا دی دلتا دلتا طول خلق در کسابات بکر خلق دا گئی. ایران تا مراز ای رونو خپل افغانستان چه خپل شپی سبا گئی و 2 روپے او گٹ ای ایران تا بنا راز ای ایران کرنو دیر سخت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نو اختر محمد ما ټول ملګری د کندوز ولایت یو مسافر یو. خپل د وطن ځوانانو ملګرو دوستانو ته مو دا پیغام دی چې واقعیت هم لاري خراب دي، ستړیا مشکلاتونه هر څه پکې شته، وهل ټکول پکې راځي. نو بل د شمشاد رادیو تلویزیون کارمندانو هاو اوریدونکو ته دغه پیغام لرو او مننه ځنې کوو چې موږ ته دغه خپرونه دغه برخه چمتو کړې ده چې د مسافرونو یو پیغام یو حال او حواله خي. نو نور ټولو ته په اخره کې یو جهان مننه وایو چې دا زموږ پیغام نشر واسطه. په اخره کې یو ټپه بل هم لرو، ویلې دي چې کلمنز کوي راته دعا کا، خدای به مستا په دعا وبخشي مینه. سلامونه زیرمن جان، تا ته لیدونکو او ټولو مسافرو یو غټ مشکل سره چې مخامخ سو. مسافر ملګری را سره ولو، کله چې په غره کې په پیاده مزل مکاوه، هلته یوه سیاسره تر یو لاش غزارس و او خپل ژوند دی له لاسه ورکی. او یوې ماشومې هم د ډیر پیاده تګ له کبله سې ډیره ستړي او نارامه سوه، هم هلته شهیده سوه. نو له مشکل نه چې راتیر سو رالو د ایران خاورې ته، په ایران خاوره کې هم ډیرې لوږې تږې او تندې ولې د موټرو ډیر زیات ورپکې اچول ولو. یعنې موږ یې په یوه ډاکسن موټر چوټا ډوله موټر کې 25-30 نفره تخته کړي وو، ډیر زیات له مشکل سره مخامخ سو. همداشان په کرولا ډوله موټر کې هم 18 نفره وو، چې 4 نفره یې په ډکۍ کې وو. او هلته په د ډکۍ کې چې کوم نفر وو، 4 نفر وو، هغه ډیر زیات تنګ وو، له ډیر مشکل سره مخامخ وو. زوپ یې وکړو او ډیر په تکلیف سو. سلامونه زیارمل صاحب، تا د استاد خپرونې د لارې ټولو هغه افغانانو ورونو ته چې غواړي په قاچاقي لارو ایران ته راشي، نو د هغوی نه زما دا هیله ده چې
ایران ته په قاچاقي لار باندې راځي، او دلته ایران کې هم د دوستا ژوند په هیله نه راځي، ځکه دلته د افغانانو سره ډېر بد وضعیت کېږي او وضعیت ډېر خراب دی. بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدلې، تاسو هم کولی شئ هغه مسافر ورونه چې دمګړۍ د کار په ساحو کې دي، په مرزونو کې هستئ، خفګاګانو کې هستئ، له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږئ په دغه لارو کې، څه مو په خپلو سترګو لیدلې دي، کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکوئ، موږ ته راولېږئ او موږ به هم په رباط خپرونو کې تاسو نشو. زموږ د واټساپ شمېره ده 0301 9 اویا 21 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ، او هغه مسافر ورونه چې د دغو سختو لارو نه راډیپورټ کېږي وطن ته راځي، تاسو هم کولی شئ چې په همدغه شمېره را سره اړیکه ونیسئ او راشئ په رباط خپرونه کې را سره دمه شئ، او د خپل ستړي سفر دغو سختو لارو قصې را سره وکوئ. بیرته تاسو ته راځو چې قاچاقبر نارې کړې او ټول وتښتېدل، تاسو بیا څه وکول؟ نو چې کله موږ وتښتېدو په دې تیښتې حالات کې زه په ځان نه وم پوه سوی، چې کله له خوبه جګ شوم ما منډه کړې وه، یو ټیم یې پښې درد کاوه، چې کله مې پښې وکتلې نو مشکل غرسې ده، یو رقم ډېرې تیرې تیږې لري. نو ما پښې دې تیږه ویلې وې، دننه له بوټ نه تیږه ننوته وه، د ما پښې دومره مضبوطې ویلې وې چې د ما پښونه دومره وینه تله چې ما دغه خپل دستمال راواخست، پښې مې پرې وتړلې، په بوټ کې زه نشم تلای، دننه بوټو کې زخمي شوې، دننه بوټو کې زخمي شوې، بوټونه شکولې ول، دې تیږو دا بوټونه شکولي. نو چې کله بیرته را بلد غږ وکړو چې راتاو سئ مشکل نشته ده، نو کوم ملګري نه تیږه چې شی رغښتې وه، نو دوی فکر کوي چې چپه ده. نو چې کله بیرته راتاو سو یو 15 دقیقې نور کینولو، نو موږ ته پیاده روي راکړه، موږ ته ویلې چې مخ ته ځو، او یو ناو چې په دې کوزیږو چې لاندې موټر ولاړ دي، او هغه دې نه موټر جګی، او نور انشاءالله ستونزې بیا نشته. نو چې کله موږ ته پیاده روي راکړه، نو په دې غره چې کله کوزیدو زیاتره زنانه سوې هلته ډېر مشکل سره ډېرې ستونزې سره مخ شوې، یعنې په دې غره له خپلو ماشومانو سره خو بیخي نه شي کوزېدی، ډېر سخت و. نو چې کله حرکت وکړه، موږ یو څه اندازه چې لاړو، په دې ناو کې یو ډېر جګ ګړنګ راغی، تقریبا 2.5 متره شاوخوا و. نو دې ته چې موږ راورسېدو، نو رابلد ولاړو، هغې ویلې چې تاسې لاندې ټوپ اچوئ بیا حرکت کوئ. نو دلته یوه زنانه راغله، دې سره خپل ماشوم هم و، نو هغې د خپل خاوند ته ویلې چې ته لاندې پرېوځه، او زه به دا ماشوم تا درخواست کوم ته غېږ کې ونیسه، یعنی کومه داسې لاره نه وه چې مثال په هغې کې دوی لږ راحته پرېوتې وای. هغې چې دا خاوند یې لاندې پرېوت، ټوپ یې که بیچاره لږ وجود نه هم کمزوری و، نو دغه ښځې دغه خپل ماشوم راواخیسته، داسې یې ورته راوغورځاو دې ګړنګ نه، چې کله یې راوغورځاو هغه د سړي په دې وخت کې غوښتلې چې دلته یې ونیسي، نو دا یو لاس یې سم برابر نه سو، دغه ماشوم داسې لږ یې کنټرول کړ، خو اخر ترې ولوېده، چې ترې ولوېده دا د ماشوم سر مات سو، دغه ځای په تیږه ولګېد. نو ما هم پسې راټوپ کړه، هغه ماشوم هم پسې راجګ کړه، نو ما دغې کترې باندې خپلې پښې تړلې وې، ما ویلې که دا ورکه ما دا خو ډېره خرابه ده، په دې وسې د سر وتړو. نو دومره وینه یې کوله چې رابلد راغی، هغه ویلې چې دا ماشوم باید قرار شي، هغه ډېر چغېده، ځکه خوږ سوی و، ویلې دا باید قرار شي، موږ ته مشکل جوړېږي، او که نه قرارېږي همدلته یې وغورځوئ، پرېږده چې ختم شي. په دې ټیم کې مور بیچاره کوشش کاوه چې راپرېوځي د خپل زوی قرار کې، هغه پاس وه. نو دې دغه لاسونه په دې تیږې داسې کېښودل، راکوزېدله، په دې ټیم کې خپل لاسونه د تیږې خوشې سو، دا ریک له دې ګړنګه دام راخوستو یې لاندې ولګېده. چې کله یې لاندې ولګېده، نو دې ماشوم نه ډېر فریاد شروع کړ چې هله پښې مې ماتې شوې. چې کله هغه خپل خاوند راواړوله، دا پښې دومره مضبوطې لګېدلې وې چې یاره 15 منټه نه وتلې چې وپړسېدې. نو چې څومره کوشش یې وکړ، هغه ښځه په دې خپلو پښو نوره حرکت نه شو کوی چې تللې وای، او یعنې هغه ماشوم یې په خپل درد کې و، او دا مور یې په خپل درد کې سوه. هغه خاوند بیچاره ډېر په ژړا سو، او وی ویلې چې داسې غل حالات سره موږ مخ سو، که د موږ وطن کې مجبوریتونه نه وای، مشکلات نه وای، ځوانانو ته کار زمینه برابره وای، موږ به په دې وخت کې له دې مشکل سره نه مخ کېدو. نو هغه ښځه او هغه ماشوم رابلد سره له خپل خاوند پرېښودل، او موږ ته ویلې چې تاسې حرکت وکړئ. نو موږ حرکت وکړو، هغوی بیچاره هلته پاتې سو. چې کله یې لاندې راغلو، نو د یو سیټه موټر ولاړو لسان، دې ته چې کله وختو، نو تقریبا 45 کسان شاوخوا راچول دې موټر باړۍ ته. نو موږ یو کلیوالو چې دا یې موږ سره واچاو، نو په ده باندې وجود نه لږ کمزوری، وړکی مو، عمر یم خامو، په سیر هلکان واچول، نور په سیره پرې وختل، پرې ودرېدل. نو ده ډېر بیچاره چیغې ویلې چې مړ سومه،
خو چې څومره کوشش ما وکړ لاس مې ورکړ بیخي موږ زور نه رسېږي چې کړی مې ځکه ډېر کسان لپاس پې پراته وو خو دومره کوشش هم وکړو د لسان یو رقم بړۍ پې ویلې وي دا د انچادري پرشې کې اچولی وو نو د دا لاس داسې په دې هغه باندې وو دلته یو څوک پې ناست وو نو چې کله دغه لاس یې ده خوښ شو دا لاس هم ډېر زخمي سوی و نو چې دا هم کله له خلکو را خلاص کړ او له دغه هغه نه مرجه کړ د دې موټر له بړۍ نه وهم دراو نو دومره بې سوره وو د خلک پرې ناست وو چې دی درېدی نه سو لویده بیا ما هغه هغه لاس کې ونیو یو څو دقیقې مزل چې موټر وکړ نو دومره داسې سپیډ یې پې وایي په دې موډو کې دا رقم اړو چې داسې یې نه ویلې چې انسانان مې کې بار کړي دي دا مې څه پکې بار کړي په دې خپل سر د ډرایور نه ډارېدی داسې یې نه ویلې چې دې کې 45 کسان دي که چپس یې خو غر کېږي تباه کېږي نو چې یو ځای ته ویوړو بس هلته یې موږ له موټرو کښته کړو او کتار یې ودرولو رابلدانو ویلې چې تاسې 55 زره تومن نه ټول کړئ نو هلته یې موږ 55 زره تومن ورته راټول کړه هغه چا سره پیسې نه وي ورسره نو هغوی ته ویلې چې چا سره پیسې نه وي هغوی دلته پاتې شي او چې چا سره پیسې راکړئ چې تاسې موږ بل رابلد ته تسلیم کړو او بل رابلد تاسې ته ګیم درکړي او مخ ته بوځي 55 زره روپۍ مې ورته راټولې کړې ورم کړې نو چې کله یې دغه ځای نه حرکت راکړه پیاده روي تقریبا یو اته نه ساعته پیاده روي موږ نور وکړه اخستان هم لس بجې شاخوا حرکت کړی وو نو سهار مانځه ټیم ته چې یو ځای ته ورسېدو نو د غره سر وو ایلاندې دا ګروپونه او دا شیان دغه خار ښکاره سو چې پوښتنه مو وکړه دا کوم ځای ده وایي دا خو ایران ښار ده نو چې کله دغه غره سر نه موږ کښته راپرېوتلو دا ډېر سخته لاره وه دومره سخته لاره وه چې زنانه خو بیخي دا توان نه وو کې چې په دې کته سوی وایي خو مجبوریت وو د رابلد ویلو ځکه ویل به سره له خپلو خاوندانو یې ویل چې تاسې باید پرېوځئ نو چې کله په دغه ناو کې موږ کښته حرکت وکړ چې لاندې پرېوتو نو ایراني پیجوګان راغلی ایراني پیجوګان کسانو سره هم مخ کېدلې یا دا یادونه یې کوله که موږ راتللو مثلا نارینه یاسو دغه تحمل دغه سختې تېرولی شو نافهمي مې ځان سره چټي راوستی ده په خپلو کورنیو مېرمنو پښیمانه وو زیات کسان په خپلو مېرمنو ډېر پښیمانه وو ځکه هغوی ویلي چې نر که هره کمی که هر څومره تکلیف پرې راسي خو بیا هم نارینه وي نو په زنانه باندې په داسې غره کې تکلیف راتلل دوی په خپله ویلي چې ډېر مشکل ده او دوی مشکل سره خپله مخ سوي وو نو دوی په دې ډېر پښیمانه وو چې د خپلې زنانه دوی ویلي که له لوږې مړې سوي وای موږ نه راوستلې خو اوس مجبوره دي تر دې ځای رارسولي بېرته تهوالی نه سوی نو دوی خپله ډېر پښیمانه وو په دې راتګ باندې چې دوی دا زنانه ځان سره راوستي او زیاتره دغه زنانه چې وې دوی خپله پښیمانه وې نو یو رقم داسې خبرې به یې کولې چې زرمل صاحب د موږ له زړه ورته وینې څڅېدې چې دوی به دا فریاد کوو چې کاشکې خپله دې څه ولیدل چې ډېر ورته ودرېدلې وځورېدلې ډېر چې ورته ودرېدلمه زرمل صاحب چې کله دغه زنانه په تیغري کې راکښته کېدلې او یو وخت کې دوی وخت زیات ونیو یو جای په لاره کې سخته وه زیات وخت یې ونیو رابلد غږ پې وکړه چې زر کښته سي هغوی زر نه شوی کښته کېدی چې شاته یې د لغتې وار پې وکړه نو درې څلور زنانه دا په یو دم راولوېدې تقریبا د درې څلور متره داسې ورغښتې خو بیا یې ځان کنټرول کړ نو په دغه وخت کې د ما زړه ډېر ودردېدی چې د دوی هغه ماشومان په غېږ کې کلک کړي وو تر څو ماشومې د غېږې ونه لویږي نو چې دوی دغه زنانه په دې لغته وویلې د ما دا زړه ډېر ودردېد او هغه خپل فامیل مې په دې سترګو کې وګرځېد نو هغه وخت ما ډېر زړه په دې ښځو په دې زنانه ودردېد چې کله دوی رابلد په لغت وویلې او مقصد دوی زخمي سوې ورغښتلې په دې ټیم کې دوی داسې خبرې وکړې چې مثال لکه ویویلې چې موږ ډېر پښیمانه یو بیرته تاسو ته راګرځو درنو لیدونکو زو خپرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو د ودان صفات قصه ورڅخه اورو زموږ سره اوسئ درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایمه بیا هم هغه مسافرونه چې دمګړې زموږ خپرونه ګوري د کار په ساحو کې دي رسیدلی یاسئ ته خپل منزله پورې په مرزونو کې یاست یا د یونان بلغار سربیا دې ځای په ګیمونو کې یاستئ کولی شئ هلته چې له کومو سختو ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکړئ موږ ته راولېږي او موږ پر بعد خپرونه کې تاسو ته نشروو زموږ د واټساپ شمیره دا 0039 21 22 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږي او هغه مسافرونه چې دغو سختو لارو نه راګرځي تاسو هم کولی شئ په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسئ او راشئ پر بعد خپرونه کې راسره دمه شئ او د خپل ستړي سفر قصې راسره دلته وکوئ
بالاخره ودان صاحب دغه سخت او مشکلات مو په ځان تیر کړل، ایران ته ورسیدلې، کار پیدا شو، پیدا نه شو، هلته له کومو ستونزو سره مخ شوې؟ کله چې زیارمل صاحب موږ ایران ته ورسېدو نو موږ سره قچاقبر خبره کړې وه چې ایران ته ورسېدی تاسې کار په ما ده، زه درته کار پیدا کوم. نو موږ خو هدف ترکیه ټاکلی وه چې ترکیې ته لاړ شو. نو مخکې له دې چې موږ کوم ګیم ویو، موږ د خپل د خرڅ خوراک لپاره دومره پیسو لپاره موږ کار شروع کړ چې هلته موږ دومره پیسې وګټو چې عادي موږ مصرف شي. نو چې کله موږ هلته کار شروع کړ، قچاقبر راته کار پیدا کړ، نو هغه کار موږ ته خوند رانه کړ. یو اته شپې کار هم وکړه، دغه د ښاروالي کارونه، نو خوند یې رانه کړ. بیا هغې نه وروسته موږ لاړو د پستې باغ ته. پستې باغ ته لاړو، د لارو اوله مخصوص چې د ترکیې لارې سختې وې، نه کېدې. نو چې پستې باغ کې هم کار شروع کړ، هلته هم کار کاوه، یو دوه میاشتې کار هم چې هلته وکړه، نو تقریبا موږ یوویس کسان د یو ځای کلیوالو دا ټول هلته لاړو. نو هلته چې کله کار خلاص کړ، نو د پیسو راته ویل چې تاسو ته پیسې زه وایم او کارټونه راکړئ. نو موږ وډار شو، موږ ویل که دته موږ کارټ ورکړو دا موږ ته پیسې وانه شي دا سړی. نو موږ ډېرې پیسې پرې پاتې وې، خو موږ کارټونه ورنه کړه. هلته یو افغانۍ و، هغه موږ ته راته ویلې چې تاسې داسې کار وکړئ، تاسې نه د ایرانۍ روپۍ خوري او ما ورته وښیئ او زه دې سره ډېر پخوانه کار کوم. نو ما ورته وښیئ دغه پیسې به ما کار ته واچي، زه به تاسو ته کار په کارټ کړم. هغه موږ په ده باندې اعتبار وکړو، موږ ویلې زه افغانۍ یم، د شاید په موږ یې زړه دردېدلی. نو ده په دغه باغ کې ډېر کار کړی د ایراني سره، شپږو کاله کار یې ورسره کړی و. دلته به دې باغ کې ورسره نگاهوني کوله. هغه موږ ورته ویلې د ایراني ته چې دا د موږ پیسې راواخله او دا د موږ پیسې دې موږ افغاني ته واچوه، دا به موږ ته ولېږي. ایراني راته ویلې چې بس تاسې پیسې به زه پنځم ورځ بعد ده ته واچوم، خپل پیسو پوښتنه وکړئ. نو موږ هلته چې کار خلاص کړ، موږ ته دې افغاني راته ویلې چې دلته خو نور کار نشته، تاسې بل ځای کار ته لاړ شئ. او واټساپ نمبر یې او شماره یې راکړه چې ما ته مسیج وکړي زه باره یو کس ته خپلې پیسې ولېږم. چې کله پنځه ورځې ووتې چې زنګ هم ورته وکړو وایي والا پیسې نه دی اچولې. خو ډېر ټیم ووته، یوه میاشت کې ووته، دوه میاشتې ووتې، موږ بل ځای کار شروع کړ. چې د پیسو زنګ به م ورته ووایي، وایي هغه ده، وایي زه خو هغه باغ نه راغلی یم او بل چېرته راغلی یم، ما د انارو کار شروع کړی ده، انارو باغ ته راغلی یم او پیسې نه دی اچولې. چې کله پیسې واچي زه به تاسو ته پیسې حواله کړم. خو موږ د هغه نمبر اخیستی وه د ایراني. بیا موږ هغه خپل قچاقبر ته زنګ وایي چې دغسې موږ په زمم سم نه ورسره پوهیږو او ته دغه سړي ته زنګ وایي چې موږ پیسې څنګه کړي. هغه ته زنګ ویلی وي، هغه ورته وایي چې ما خو دا پیسې دې ته اچولي دي او دوی له ما وډار شو، ما پیسې ورته اچولي دي، مشکل نشته، زه د ورکې سړی نه یم، په ساویې کې مې کاروبار ده، باغ مې ده او غالبا قزوین کې، قزوین کې مې د پستې باغ ده، مشکل نشته، راسه، ما خپلې پیسې دې ته اچولي دي، د دوی په خوله مې اچولي. رښتیا موږ ورته ویلي چې موږ پیسې د افغاني ته واچو. خو لنډه به درته وایم، هغه افغاني هغه پیسې موږ ته وانه چولې، واټساپ او لمبرونه او هر څه بند کړه، بیخي ځان یې رانه ورک کړ. نو تقریبا داسې وخیه چې هلته چا کار کړی و، دوه سوه اتیا میلیونه روپۍ وې. دا د موږ د کلیوالو چې موږ سار موږ هلته کار کړی و، او یو څه ملګري نور راسره و د ننګرهار، هغه پیسې هغه هلته پاتې شوې. موږ هغه جنې لاړو، یو بل باغ کې کار شروع کړ، د انارو کار هم شروع کړ. نو هغه هلته یو بل افغاني سره مخ شو، هغه راته ویلې چې دلته ما سره کار وکړي او تاسې پیسې چې څنګه هم کار خلاص کړ زه به درته وسپارم. موږ سره درې نیم لکه خبره وکړه د ورځې، چې درې نیم لکه تومن به درکوو، خرڅ خوراک هم په موږ. نو چې کله هم کار شروع کړ، زیارمل صاحب چې کار هم خلاص کړ، یوه نیمه میاشت کار هم د انارو وکړه، انار هم شکول. چې کله هم کار خلاص کړ، وروسته له کار خلاصېدو موږ ورته ویلې پیسې، بس پیسو کې جنجال راسره وکړه. درې نیم لکه خبر راسره کړې وه، وایي درې لکه دي او خرڅ خوراک په ځان کړی. به چې کار ته تللی، کار به هم کوو، پیسې به تاسو ته په اسانه لاس نه درتلې، یا به بیخي نه درکولې. بیخي که زه وایم چې ایرانیانې خوري، خو بعضې وخت موږ نه افغانانو پیسې وخوړې، خپل افغانان په افغانانو ظلمونه کوي، خپل افغانان په ایران کې په افغانانو ظلمونه کوي، ځکه دغه پیسې موږ نه افغانانو وخوړې. بالاخره تصمیم مو څه وینو، د ترکیې د تګ مو وینو، بیا مو هلته کار ته زړه ښه که څه وشو؟ بالاخره تصمیم هم داسې ونیو چې دغې نه لاړو، یو بل چېرته هم کار شروع کړه. موږ ویلې چې دلته به کار شروع کړو، قرار قرار به کار هم کړو. قچاقبر سره خبر وکړه چې مقصد موږ ترکیې ته ګیم وایو. نو قچاقبر موږ ته ویلې چې لارې سختې دي، تاسې کار کوئ د یو پردیس په نوم یو ولسوالي وه د تهران، دلته لاړو، ساختماني شرکت و، دلته هم کار شروع کړو. دغه ساختمانو کې هم کار کوو د شرکت سره. نو یو دوه میاشتې، یو نیمه میاشت کار به هم کړی شاوخوا. نو موږ قچاقبر سره رابطه وکړه چې موږ ګیم وایو، موږ ګیم ته آمده یو. قچاقبر موږ ته ویلې چې لارې ډېرې سختې دي او تاسې ګیم وایئ، خو موږ سره یو څو ملګري وو د ننګرهار، هغوی ګیم ته زړه ښه که ګیم یې ووایي.
نو چې گیم یو وای تقریبا 15 شپې دا وړ کای موږ سره چې کوم ملګری وو 15 کسانو په دیو کې دا څلور کسان چې بیرته راغله دا یو ورکسو چې کله بیرته راغله نو د دې پلار به زنګ کاو مثال ما ته په واتس اپ کې میسج کاو چې هغه د ما زوی گیم وایره د څنګه سو ما ورته ویلې د تا د زوی معلومات خو تر اوسه قاچاقبر موږ ته نه در اخړای او ته هم قاچاقبر سره اړیکه نیسې موږ قاچاقبر سره اړیکه نیسو چې څه کیږي نو دغه وړکی تقریبا له 15 شپې ډیر څه مو ته کوم معلومات یې ونسو اخر قاچاقبر موږ ته یو عکس ولیږه چې که دغه کس تاسې پیژنئ نو هغه عکس چې موږ ته راولیږه دغه وړکی نعمت نومېده د ننګرهارو چې هغه عکس یې راولیږه نو دی نوی بوټ او نوې درویشي اخیستې وه د ګیم لپاره هغه موږ لیدلی وو نو زیرمل صاحب دای په ځنګل کې څه شی خوړلی و پولیسو نیولی وو نه پوهېږم چې هر څه کیسه سوې وه نو څه شی خوړلی وو نور خو بیخي ونه هغه عکس ما سره اوس هم ټلیفون کې شته یوازې د دې چې کته فاتې وو هغه موږ په هغه بوټ او پتلونو پیژنده سیره دا نعمت الله ده نو چې کله دا حالات ولیدل او دا د ده یعنې د ده پلار ته موږ داسې نسو ویلی چې د تا زوی مقصد شهید سوی ده یا مړ سوی ده یا چې شی خوړلی ده نیم تنې نشته نو ده به سهار وخت رابطه وکړه موږ ورته ویلي موږ تر اوسه معلومات نه لرو او قاچاقبر مو همداسې ورته ویلي چې موږ معلومات نه لرو خو بالاخره قاچاقبر چې و ده ته میسیج وکړ چې د تا زوی باندې دغسې پیښه سوې ده او داسې مشکل دی بیا یا پلار موږ ته میسیج کاوه چې هر څنګه یې د ما د زوی دغه پاتې جسد تاسې را انتقال کړئ خو چې موږ څومره کوششونه وکړو رابطې هم وکړې ملګرو سره قاچاقبر سره وغږېدو نه کېده ځکه قاچاقبر وویلی چې یوازې پښې پاتې دي د دې انتقال افغانستان ته کومه فایده نه لري نو په دې وخت کې د ما زړه ډېر ودردېده او ځان سره مې داسې فیصله وکړه چې یاره زه د ترکیې ګیم نه وای او هغه ننګرهاري چې موږ سره هلته وو په شرکت کې کار کړی وو نو هغه شرکت کې موږ هم کار کړی وو بس موږ شرکت والا ته ویلې چې پیسې د شرکت والا به داسې کار راسره کوو چې موږ به یو میاشت کار وکړه د 15 روپۍ به یې راکړې دی 15 به یې ونیولې دې پورې چې موږ به دوه میاشتې کار وکړو د یوې میاشتې پیسې نیولې د یوې راکولې نو موږ هلته یو څو شپې کار چې وکړه سړي سره مې حساب وکړه موږ ورته ویلې پیسې هغه ویلې چې که زه تاسې پیسې درکوم تاسې له ما ځئ نو په دې خاطر تاسې نه دا نیمې پیسې زه نیسم چې تاسې ما سره په دې شرکت کې پاتې شئ او کار راسره وکړئ نو موږ اخر ورته ویلې چې موږ ځو نور دلته ایران کې م زړه تنګ سوی ده له دې خلکو او له دې ایرانیانو له دې ظلمونو سوی یو موږ ستومانه سوی یو موږ ځو موږ ته خپلې پیسې واچوه چې لاړ شو خو بالاخره هغه موږ ته هغه پیسې په پوره معنا واناچولې تقریبا 25 میلیونه یې مانه ونیولې همداسې نور میلیونونه نورو کسانو نه 22 28 25 23 48 داسې پیسې ونیولې دونه پیسې ترې ونیولې موږ هغه شرکت کې کار پرېښوده نو چې هغه شرکت کې کار پرېښود پلار مې ما سره رابطه وکړه چې ته راسه که هر څومره ستونزې مشکلات یې دغه خپل پوهنتون او د درسونو ته دوام ورکړه ما مې پلار ته وویلې چې والا مشکلات او ستونزې خو ډېر راباندې تېر شول او په دې کې کوم خیر والا کوي چې زه په ایران کې پاتې شم نو زه غواړم چې خپلو درسو ته دوام ورکړم او که په هر څومره مشکلات کې په افغانستان کې که د کار زمینه نه یم برابره باید موږ یو څه پیدا کړو چې زه خپل پوهنتون مخ ته بوځم او هغه د کورنۍ ضرورتونه پرې پسې یو کار او بار یو دکان یو څه ځان ته پیدا کړو نو زیارمل صاحب موږ دغه ایران سفر ډېر ستومانه کړو ډېر ستړي کړو د ترکی سفر مو په دې خاطر باندې کنسل کړ چې تاسو د غارک جسد او چنیمای جسد و نیمای نه و یعنی تاسو په دې وډار شې په غلارو کې دغه سنجه د مشکلات شته کوم ملګری چې تاسو ټول تلی وای او بالکل هغه هم در نه لاړل ک ټول بیا تصمیم د ترکی د مرز څخه بدل موږ چې څومره کلیوال تللي وو یو ویس کسان تللي وو موږ ټولو داسې تصمیم ونیو چې موږ زړه ښه نه کړه چې ترکیې ته ګیم ووایو یو بل سره به هم چې کله واټساپ کې رابطه کوله سره بیل شو بیا سره جدا شو نو یو هم داسې نه ویلې چې زه ګیم وایم د ترکیې ویلې یم دلته ایران کې فاتې کېږم یو څو میاشتې مزدوري کوم زو بیرته خپل وطن ته ګرځم د مرزونو احوال مو اخیسته کله د مرزونو احوال مو اخیسته راولت سره هغه سره چې میسیج وکړه قاچاقبر سره نو قاچاقبر به ویلې چې لارې خیری هیڅ خبره نشته خو چې کله به موږ ملګرو ګیمونه ویلي یا هغه کسان چې موږ سره پیژندل دوی به ګیم ویلی نو چې موږ به بیرته راتاوېدو دوی نه به هم پوښتنه کوله چې څنګه چلله هغوی به ویلې چې لارې ډېرې سختې دي او قاچاقبر به د خپلو پیسو په خاطر ویلې چې مشکل نشته راځئ یعنې قاچاقبر د خپلو پیسو په خاطر موږ ته دا خبره کړه چې هیڅ مشکل نشته بیرته تاسو ته راګرځو درنو لیدونکو زو خپرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ لیدن کو بیا هم خره غلاس در توای ما وخت خیر ستړی مشه بیرته راځو ودان رور تاسو ته چی
هغه کس چې تاسو سره تللی و د ننګرهار و مور و پلار یې په ننګرهار کې ول او تاسو سره یې اړیکه ونیوله چې زما د زوی که هغه نیم جسد هم یې موږ تېره انتقال کړ، یا بیا هغه د نیم جسد انځورونه یا د انتقال دغه یې وشو چې د دوی تسلیب یې وشي دا زموږ زوی و په حق ورسېد هلته لاره کې مړ شو. زیارمل صاحب پلار یې ما ته میسیج وکړ، ځکه پلار یې زیات رابطه قچاقبر سره ساتله، خو ما ته یې په دې خاطر میسیج کوو چې دا سړي دیوړ کې موږ سره په یو ساختمان کې کار کوو، نو موږ به رابطه ورسره کوله. نور ملګري بېرته راتاسو وي همدې ساختمان ته. پلار یې اخر داسې ویلې چې د ما د زوی که چېرته یو پخم پاتې خیر تاسې کوشش وکړئ او د تاسې ملګری وخت درسره تېر کړی، دغه را انتقال کوي دغه جسد ته زه خوشحالیږم چې د ما د زوی دغه جسد د ایران او د ترکیې په مرزو کې پاتې نه شي، دغه د ما په زړه کې ارمان پاتې کېږي. نور خو اسیم هغه شهید شوی ده، یعنی یو نښانی اوسي، ځکه دا خو نیم بدن نه و ټول حیوانات خوړلی، نیمای نه زیات بدن یې حیوانات خوړلی. نو بیا هغه عکسونه یې موږ نه سو کوی چې ده ته لیږلي وایي، بیا موږ ورته ویلی چې والا د موږ هم والا که زور رسیږي نه کېږي. قچاقبر ته موږ میسیجونه کول، خو قچاقبر چېرته تامن یې؟ هغه ویلی چې ورور هغه له منځه تللی ده، نه کېږي چې دیدی قچاقبر ته دا خبره پاکه کړې وه. قچاقبر اخر دا خبره پاک ورته وکړه و چې نه کېږي چې دیدی جسد د افغانستان د انتقال کړو، ځکه جسد خطر دا یو افغان ځوان تاسو ولیدی، یعنی داسې به په زرهاوو ځوانان په دې ځنګلونو کې دلته چې دا کورنۍ ورته په تمه یې چې زما زوی په دغو لارو تللی ده یا بندي ده، هغوی په دغسې حالات کې خپل ژوند له لاسه ورکړ. ډېرو کورنیو دغسې خپل بچی تللی دي، یا مثال د دوی په خوښه یا د اقتصادي ستونزو له وجې، یعنی ډېر داسې کورنۍ مالیدي دي چې د هغوی بچان هم دشتري تم شوي، تر اوسه یې د مړي او د ژوندي احوال نه راځي چې دا به مړي ژوندی بوي. بالاخره دغه حالات تاسو ولید او تاسو اراده بدله کړه راغلی بیرته وطن؟ نو چې دغه حالات موږ ولید، زیارمل صاحب موږ خپله اراده بدله کړه بیرته افغانستان ته راوګرځېدو، او ومې غوښتل چې خپلو زده کړو ته دوام ورکړم او دغه خپل پونتون شروع کړم، ځکه په قچاقي لارو قچاقي ته ګو کې هیڅ ګټه نه وه، هیڅ فایده نه وه کې. بل د رباط خپرونې ما ټولې کتلې، دا مې تعقیبولې. نو ما فکر کاوه چې یاره دومره به سختې نه وي لکه دا څومره چې دا مسافر دغه سختیانې مثال بیانوي، خو چې کله ما ولیدلې دغه سختیانې ما ویلې چې یاره بالکل سل په سله حقیقت ده چې څومره مشکلات دا مسافر په دغو لارو کې تیری او په تیریږي. کور ودان او اخر کې هغو کسانو ته چې په دغو لارو باندې د خپلو فامیلونو کورنیو سره ځي او ځوانانو ته څه پیغام ده؟ په اخر کې مې دغو ځوانانو ته چې دوی زړه ښه کوي او وایي چې باید لاړ سو مثال قچاقي ایران ته یا مثال ترکیې ته، نو دوی ته مې پیغام ده چې قچاقي دې بیخي زړه نه ښه کوي، ځکه قچاقي لارې ډېرې سختې دي، له ډېرو ستونزو سره به مخ سي. موږ چې کوم وخت کې تللي وو هغې نه اوس لارې ډېرې خرابې دي، نو دوی ته مې پیغام داده چې اول خو دې خپل وطن نه ځي. نو ان شاء الله تعالی له دولت څخه مو غوښتنه ده چې دغو ځوانانو ته چې قچاقي ځي د کار زمینه برابره کړي، دوی ته مصروفیتونه پیدا کړي. نو هغه ځوانانو ته مې پیغام ده چې دوی قچاقي زړه ښه کوي اخوا، نو هغوی ته د موږ اخري پیغام داره چې دوی دې اخوا نه ځي. قچاقي ستونزې دي، لارې کې ډېر مشکلات دي، د مرګ خطرونه دي، بیخي داسې ستونزو سره به مخ سي چې په ذهن کې به دې هم نه راځي. ډېره زیاته مننه، سلامت اوسې ودان صاحب فراغ خپرونه کې در سره بخښ. مننه، خوشاله اوسې تاسو هم مننه چې خپرونه ته مو راوښتو. کار ودان درنو لیدونکو تاسو هم ډېره زیاته مننه کوو. ودان صاحب خپرونه کې را سره ده، مو د خپل سترګو لیدلې حالې چې په دغه قچاقي سفر باندې لاړو، زموږ د خپرونې د لارې نه تاسو ته دغه سختې قصې او په خپلو سترګو چې څه لیدلي ول وړاندې کړل. تاسو هم ډېره زیاته مننه کوو چې خپرونه تر پای شېبه عمره سلام ملتیا وکوله. تر بیا هم په لوی او بخښونکي مهربانه خدای سپارم، هر چېرته چې یاست خوشحاله او سوکاله ژوند. د خدای په امان، ښه وخت. لیدلو مو مننه.